دا سید چې زنانه وای ما واده وکړی زه د خپل خاوند سره ډیره خوشاله اخس ما سره هم ډیره مینه درلودله ما مو سره درلوده د هغه هر رنګ خیال به ما ساتي هیڅ لا پروايي مې د هغه په خدمت کې نه کوم زموږ همسایه یو ګاونډی ولا هغه به هم کله کله زموږ کره راله د خصب مجلس او ګپ سره کولی نو یو ورځ ما دا سوچ وکړ چې دار وخت راځي نن به زه ورسم نو کله چې زه د هغو کره ورنم هغه زنانه یا هغه خور په موبایل باندې اخته وه فیسبوک یې کوه نو ماته یې وویل چې ته هم خاوند ته ووایه داسې یو غټ موبایل درته را تا هم فیسبوک شروع کړه د خط به د مات وي ټول ورځ په کور کې یوازې دغې نو دغه فیسبوک به اخته وي او خبرې به هم په موبایل سره کوو نو ما دا اراده وکړه چې زه به خاوند ته وایم ماله به موبایل ضرور راوړي نو رالم خاوند ته مې وویله چې ما ته موبایل واخله خاوند راته وویله چې موبایل مه اخله دا ډېر تاواني او نقصاني شی دی خیر خو ډېره پر ګرانه ولم اخر زما مخ ته لا جواب سو مال موبایل راوړ ما په هغه کې ایډي جوړه کړه فیسبوک مې شروع کړي سوکه سوکه زه د دغه فیسبوک په دنیا او ننوتلم زه پکې غر کېدلم در دې چې د کور کارونه را سپاته سول د خاون خدمت را سپاته سو د هغه هغه مینه او محبت پاته نه سو کوم چې مخکې ولو ځکه زه به ټوله وخت په فیسبوک اخته وم در خاون ډېره مینه زما د فیسبوک سره پیدا سوه آخر خاون مې هم په دې پوه سو چې دا فیسبوک دې ته تاوان ورسوي نو زما سه هغه موبایل بیرته واخیست ما ته د فیسبوک یو ناجوړي راولېدله چې د هغه بغیر بیا ما ژوند نه سو چروالی نو زه را ولاړه سولم د خاون پغلا په پټه مې بل موبایل واخسي نو اوس په فیسبوک کې ولا د سوي ولا ما بل ایډي مې جوړه کړه چې خاون به مې د کور اواتی ما په فیسبوک شروع ما به د خلکو پر خبرو باندې کومنټونه ورکوله نو یو ځوان و هغه به همیشه زما د کومنټ تایید کوه څو وخت وروسته هغه ما ته میسج وکړ سلام یې راوړی ما د یو ورځ د سلام جواب ور نه کړ اخر مې دا وګڼله چې د سلام په جواب ورکولو سره څه ستونزه ده خو جواب ورکړه دی تا ویني نه جواب یې ورکړي روزانه پر مسیجانو زما او داغه خبرې سره کیږي نو خاون مې بیا را پوسو چې اوس خو موبایل نسته خاون خو نوره خبر چې د دې سم موبایل دی اوس ولې هغه مینه هغه خدمت نه کوي نو ماته ویل چې څه وجه ده څه پیښه ده هغه مینه هغه محبت هغه تعلق اوس ولې زما سره نسته ستا کم چې مخکې ولو نو زه به د خوشاله کولو د پاره بوتلم هوټل ته ډوډۍ به را باندې خوړلې شان به را رانیوله ګرځولم به چې کېدی سي یو پریشانی وي هغه ختم سي زموږ هغه زوړ ژوند واپس راسي لیکن هغه خبر نو چې دا چیرې دوبېدو ته روانه تر دې چې هغوی ورځ میسج راته وکړي چې زه ستا اواز اورېدل غواړم زه یک حیرانه پاتې سوم چې اوس به څه کوي خو چې هر څو ځان کاږم شیطان راباندې غالبه کېږي د ده سره د خبرو ناجوړي رالوېدلې وله اخر مې دا سوچ وکړي چې اواز په واوره نو څه تاوان دی نو بیا مې اواز هم په واوره خو دا خبرو دوام ونیوي تر دې چې خاوند مې ورځ په سفر باندې ولاړې ده راته وویله چې زه ستا سره لیدل غواړم دېره خبر نه و چې دا واده سوې ښځه ما دا وویله چې زه به نن ده ته وایم چې دوی خبر کړم چې زه واده سوې ښځه کله چې مې وده ته وویل چې ما واده کړی دی دوی ډېر په غوسه سو ټلیفون یې بند کړي ما هم دا وګڼل چې کېدی سي بیا تا ته مېسج ونه کړي خو په زړه کې مې ډېر ولاړ و کله چې سهار را کښېناستم ژر ژر مې موبایل را واخیستې چې کېدلی سي مېسج راغلی وي نو چې ګورم د ده مېسج راغلی و بیا مې زړه خوشحاله سو چې عادي نه دی خوابسم او دا یې راته ویلی دي چې په یوه خبره خفه سولم چې تا زما سره د واده خبره پټه کړې وله خو خیر زه اوس ستا سره مینه لرم نسم کولی چې تا هېره کړم زه ډېره خوشحاله